نه دا وای شره ودری کې زه خپل کې خبرې کوي زه بوث دی سٹارز ار ٹوگیدر ود ایچ ادر رائٹ ناو دے ار پلیئنگ بیوٹیفلی کې نه غلطه ودری کې کنه نو ابو سره خبرې کوي زه ابو یو بل کو کوي ور کې ور شي شابه شاب وزره خان وسل زریه ته بای لکو کوي ورکا ایک بل ورکا وزره خان وسته بای خپل کې شبا او وس ایک بل او وس جوړ زریه خان وسته بای خپل کې بای کو کوي ورکا کنو او ایک بل اوس دو بایګان دی بل سره په خیر وکړي شابه غاړه غاړه ملاو شي کنه جوړ تکړه وکړي جوړ تکړه وکړي جوړ تکړه وکړي دو بایګانې مکو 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 بوټې مو ته بای سر جوړ تکړه وکړه بای سر جوړ تکړه وکړه شابه